بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. ګرانو کتونکو نن په ریفرنس مینو کې زموږ چې کوم کلاس دی هغه د کیپشن. په د کیپشن په ذریعه باندې موږ کولی شو چې خپل ډاکومنټس کې موږ مختلف کیپشن ولګو. یعنی زه به راشم داسې ووایم چې کو تاسو ګورئ زموږ څومره د پښتو کتابونه دي په هغې کې لیکلی شکل 1 یا لومړی شکل یا اول شکل صحیح ده. نو دغه ته موږ کیپشن ویلی شو. په انګلیش کې هغې ته کیپشن ویلی شي. او فار ایگزامپل یو کتاب تاسو ولیکو غواړئ چې په هغه کې دغه څومره اشکال دي زموږ سره څومره فیګرز دي غواړئ د دې نه ته د دې هم کنټینټس جوړ کړئ څنګه چې موږ په دې لیکچر کې ویلو. نو دغسې تاسو کولی شئ چې په دې باندې هم وکړئ. نو د دغې کار کولو لپاره به لومړی تاسو راشئ د انسرټ مینو نه به اني پکچر تاسو انسرټ کړئ. ډیسکټاپ زه به یو څو پکچرز راواخلم. صحیح ده دا شو انسرټ مې کو. د دې سایز به زه کم کم. ریفرنس مینو ته به راشم انسرټ کیپشن فیګر 1 یس اوکې فیګر 1 به دې ته ولیکل شي انټر. همداسې انسرټ مینو ته به راشم یو بل تصویر به راولم. دا یو شو انسرټ او د دې به هم سایز را کم کم تر څو زما سره په یو صفحه کې ډېر اشکال راشي. ریفرنس انسرټ کیپشن اوکې دویم شکل رالو. همداسې یو بل شکل به انسرټ کړم پکچر انسرټ د دې سایز مې هم را کم کو. ریفرنس مینو ته رالم انسرټ کیپشن اوکې. که تاسو وګورئ فیګر 1 فیګر 2 فیګر 3 اوس غواړم چې د دې کنټینټس جوړ کړم. نو دې کنټینټس جوړولو لپاره به انسرټ ټیبل اف فیګرز انسرټ ټیبل اف فیګر باندې به یو کلیک وکړئ اینډ دین کلیک اوکې. چې کله اوکې که تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره فیګر 1 فیګر 2 فیګر 3 او 111 یعنی په پیج نمبر 1 باندې زموږ سره دا موجود دي. زه به راشم د ایټالیک به دې نه ختم کړم. که تاسو وګورئ داسې کنټینټس ټیبل اف فیګرز تاسو جوړولی شئ. اوس فار ایگزامپل په دې فیګرز کې ما چینجز وکړل 1 په دې کې مې 2 اپلای کو. که تاسو وګورئ هغه چینجز دلته نه دي راغلی هماغه 1 2 3 لیکل شوي دي. نو زه به سمپل دا سلیکټ کړم او ریفرنس مینو ته به راشم update table select and then click update table update entire table and then click OK. ګورئ هغه چینج لا که ستاسو خیال شي دلته کې یو بل کمانډ مونږ په دلته کې په ټیبل اف کنټینټس کې ویلو update page number only. اوس چې چلو شو دا شکل زما سره د بعد مې کنټرول انټر کلیک کو دغه شکل ما بلې صفحې ته راوستو خو دلته اوس هم هغه پیج 11 لیکل شوی دی. نو دغه کار لپاره به زه دې باندې یو کلیک وکړم اپډیټ ټیبل ته به راشم اینډ دین کلیک اپډیټ پیج نمبر اونلی اینډ دین کلیک اوکې. که تاسو وګورئ فیګر نمبر 3 زموږ سره په پیج نمبر 2 باندې موجود دی. فیګر نمبر 3 په پیج نمبر 2 باندې زموږ سره موجود دی. نو په دغه شکل سره تاسو کولی شئ چې ټیبل اف فیګرز هم جوړ کړئ. راځو مخکې ځو په دې کې زموږ سره کار ډېر زیات دی. اوس فار ایگزامپل یو پکچر ما انسرټ کو فار ایگزامپل this one ما ته وایي چې صحیح ده دې ته پکچر دې راوستو خو دې ته نوم لیکل دي بر لاندې نه بره په ټاپ باندې ورته نوم لیکلی دی. انسرټ reference insert caption figure 1 below selected item no above selected item and then click OK. ګوره فیګر 1 ته په ټاپ باندې ولیکل شو. کنټرول زیډ نه زه غواړم چې نوم به ته د خپلې خوښې ورکړم. انسرټ کیپشن نیو لیبل ورکوم چې کابل اینډ جلال آباد روډ and then click OK. تاسو وګورئ هغه نوم هم ورته ولیکل شو کابل اینډ جلال آباد روډ. په دغه شکل سره تاسو نوم ورکولی شئ د خپلې خوښې. کنټرول زیډ کنټرول واي به کوم دا اوهو بس ختم شو زه بیا به ورکو. انسرټ کیپشن کابل اینډ جلال آباد روډ 1 OK. ها نوم خو ما اپلای کو. اوس فار ایگزامپل ما ته وایي چې نه اپلای کا صرف دې ته 1 2 3 ورکول پکار دي. just apply 1 and 2 3 4 ABC room any type of numbers تاسو اپلای کولی شئ.
نو د دغه کار کول لپاره به تاسو چلو کې دا ما ډیلیټ کو په تصویر مې کلیک وکړو انسرټ کیپشن ته رالم exclude label from the caption دې نه خو کې and then click OK کو تاسو وګورئ اوس نوم نشو صرف 1 کې اپلای شو کنټرول زد ما ته چې نه 1 نه A B C می پکار ده insert caption OK no problem numbering then click numbering صوت اپلای کول غواړي الف ب ت س یا A B C صوت اپلای کی اته تم چې A B C می پکار ده OK کا and then click OK زموږ سره 1 شو کنټرول زد بیرته ختمو ها دغه کوم لیبل چې ما جوړ کو کابل ان جلال آباد روډ غواړم چې دغه لیبل زه ډیلیټ کړم and then click delete label دا واپس کوم د هغه نوم سره خو د لیبل چې کوم ما جوړ کړی دا ته ډیلیټ کا خو زموږ سره ډیلیټ شي and then click OK زموږ سره نارمل حالت کې راشي ها بل زموږ سره په دې کې insert caption کې خبره ده insert caption auto caption د auto caption په ذریعہ باندې موږ یو ډیر خو یو زبردست کار کولای شو هغه کار څنګه کیږي راځم auto caption کلیک کوم په auto caption کې راځم دغه مختلف کمانډ دي زما سره راځم ټیبل ته نښه کوم او ټیبل له د خپل خوښې نوم ورکوم نیو لیبل لیکم چې HTI students result of 2018 then click OK ها لیبل خو ما د خپل خوښې ورکو دغه نمبر په بیلو ورکې که په ټاپ باندې اباو بره ورکو ای کو دغه د نه خوښ نمبرینګ ول هم چینج کولای شي د زګینا چې موږ مخکې خبرو وکړه and then click OK بس دومره سیټینګ به وکړئ د دې سیټینګ نه بعد براشي انسرټ مینو ته او چې کله تاسو ټیبل جوړ کړئ نو دې ټیبل د په ټاپ باندې اتوماتیک هغه نوم ولیکل چې اچ از د student result of 2018 1 که بل ټیبل جوړ کوم هغه ته به اتوماتیک په خپل هم دغه نوم تو په خپل ورکول کیږي وګورئ څومره آسان څومره زبردست نو په دغه شکل سره تاسو کولی شئ چې په ریفرنس مینو کې په ټیبل اف کنټینټس باندې دغه کار وکړئ همداشان په دې کې یو کراس ریفرنس پاتې شو کراس ریفرنس کار دا دی فار ایگزامپل دا لیکل فار ایگزامپل ما وکړه کنټرول سی کنټرول وی فار ایگزامپل په دې لیکلو کې ما یو څه کارونه وکړل څه کارونه نو کړل د هوم مین تر عالم د لما یو هیډینګ ورکو یو انسرټ مینو تر عالم همداشان په دې کې ما بوک مارک لګاو یو پکې بل هم ولګوم همداشان دلته راغلم د ریفرنس مینو ما په دې باندې فوټ نوټ او نوټ هم اپلای کړل ان نوټ مې په هم اپلای کړل داسې مختلف کارونه ایکویشن وغیرہ سمثینګ دا ټول ارسه ما وکړل اوس فار ایگزامپل زه غواړم چې وګورم چې آیا په دې لیکلو کې په دې فایل کې په دې ډاکومنټس کې زما سره څومره هیډینګ دي څومره بوک مارک دي څومره فوټ نوټ دي څومره ان نوټ دي دغه معلومات کولو لپاره به مونږ راشو کراس ریفرنس په کلیک چې کله تاسو کراس ریفرنس کلیک کړئ هغې نه بعد به راشي تاسو کو دلته وګورئ هغه ټول چې کوم اپشن دي زموږ سره دلته کې موجود دي لومړی زه غواړم چې وګورم چې آیا په دې لیکلو زما سره هیډینګ شته هو جست کلیک هیډینګ تاسو وایي د فیکس په نوم باندې یو هیډینګ تاسو سره موجود دی هو بالکل شته بوک مارک شته هو په دغه نوم باندې دوه بوک مارک سره په دې فایل کې موجود دي فوټ نوټ شته هو دوه فوټ نوټ هم شته ان نوټ شته ایکویشن شته نه بالکل ایکویشن زیرو دغه ټول معلومات تاسو په دې ځای کې نه کولی شئ دا زموږ سره د کیپشن کار امید لرم چې په دې باندې به پوه شوي او انشاءالله په نیکسټ لیکچر چې زموږ کوم انډیکس دی په انډیکس باندې انشاءالله زموږ سره بیا ملاقات کیږي تر دا مهاله د اجازت غواړم د الله په امان